وبركاته. زمير سيبا يفوز شرشي وندرس روحهم وزاحتهم وكو ودادو جزمك واسماني رابني وقولي ومي بس چلو شو نمبر ديم بندو نمبر ديم نملاي ودو بلا خلقو ممكن مسجونا قول دفوزونا قول چيار داسل هو بشوي لك وزاقوالي سرسوالي يارا اصل كي اول خود طولو خلقو مننا طولو منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طولو ملگرو تا دوما خبر دارا چې مرګ شته په دنیا کې یو ورځ خو به راځي که نه یا لس کاله بعد یا سبا یا نن یا لس زر کاله بعد د قیمته پورې شي خو ماخیر انسان به مري د مرګ نه خو زمونږ دغه نه زه صرف په دې یوه خبره خپومه چې یو خو خلکو له تکلیف ورکو دنیا او خلکو ته په دې باندې تکلیف میلاو شو بیا لمبر هم نه لګېدو زما زمونږ کلي کې اصل کې د نیټورک مسئله او بله خبره داره چې په دغه هم یو طرف ته خو چې زما مور او پلار ته کوم تکلیف میلاو شو نو زه په هغې ډېر خپوم وروڼو ته کم میلاو شو هغوی داسې خبر شو چې هغوی زه په خپله کمره کې یم هلته زمونږ په پی ټی سیل چې کوم د کور لم په هغې باندې چا کار کړی وو چې دغسې هغوی ورته وی چې څنګه مونږ خو ته نه یو خبر نو دا هسې هم داسې آواز په مور او پلار باندې ډېر درون لګي بای خی کړي دي دا را بچي دا چې دا چا هم پوسټ کړی دی نو زه دومره به ووایم چې که د بد اخلاقۍ چلم څوک زده کوي زما نه دی زده کوي خو لکه مطلب نه ده پکار نور د بد اخلاقۍ چل چې یو سړی زده کوي زما سره دې لږ سټډي وکړي نو زه به ورته بد اخلاقۍ چلو خیم چې څنګه دی بیا هم د هغه ډیټ ما را وخت کې ټوله زما سره ده که سبا شي که بل سبا شي که زندگی وه زم به پسې او د هغه سره به زه ملاقات کوم چې په څه بیس ترا پوسټ کړی یوه دویمه خبره داره چې که د پوسټ وکړو دا د تربیت پورې خبره ده د ده د کور تربیت په دقه سې را روان وي د مور پلار خویندو وروڼو د دوی تربیت په داسې شوي نو زه د چا په تربیت خبرې کول نه غواړم خو باید خی کړي دي چې کړی دی یو خبره بلم کېدای شي کېدای شي دا رګ ستا ډېر زیات مینهوال وي دغه تصویر باندې دوکه شوی وي چې دا وروسته پوه شوی وي بیا یې پوز نه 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 داسې نه دی په هغې کې یو کمنټس ما وکتو چې کله نا کله ملاقات کوم میلاوېږم نو بیا به داسې پوسټ نه کېږي نو مطلب دا زما اوخی دی چې زه د سره هر ورځ ملاقات کوم د ترز وی میرې چې ملاقات ورسره کوم د ماماز وی میرې زه سره ژوند نورې سختې نه لرم نور کارونه نه لرم نوکری نه لرم صرف زه برده ملاقات ته جوړم او چې دا ملاقات کوي زما زی ته ولې نه راځي زه وایم که نه کېدای شي دا پوسټ په حقیقت کې هغه تصویر ته کتلي بالکل که هغه تصویر حقیقت کې چې یو سړی زما دومره نه یو سړی چې زما دومره مینه والي نو حقیقت کې هغه زما تصویر نه دی په هغې باندې حقیقت کې نه دی که نه خو لکه ښکاري هم داسې نه په هغه نه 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 دوکه نه دا چې د څه آرامیتوب دپاره کړی دی په هغې زه پوهېږم زه صحیح ده بس الله دې وکړي مونږ پښتنو کې دغه شعور راشي ځکه چې کله بیلي ګرم وي صاحب چې ژوندی وو نو په ژوندي نه باندې دی خلکو څلور پنځه پیرې مړ کړی وو بیا دې نه علاوه میراوس هم خلکو یو پیره دوه مړ کړی په دې خو مونږ پښتانه خلک پېژني په پنجاب کې ته داسې پوسټ وګوره چې چا په چا پسې وکړو دا خو مونږ پښتانه خلک په دې باندې پېژني چې مونږ دا کینه بغض و جنگ جګړې په دې خو زموږ دا خو زموږ پېژنګلو ده دا خو څه نوې خبره نه ده په دې مونږ ویاړ کوو فخر پرې کوو یار شعرونه خو مې ولا که زړه غواړي قسم په خدای زه هم چې د دې شاعرۍ نه هم پسې انکار وکړم ځکه چې مزه خو یو طرف ته کا د شعر خو مزه یو طرف ته که زه خو وایم چې مطلب مړه نه دی په کار